اغي پخپل ماران او لړمانان اغي مانا زما خانان چچړ غواړي حق نو بیا را باندې خانان دم ککانا پیر صاحب چې پکلی دی راشي نو د بالي خیر غواړه او چې پکور دی راشي نو خپل خیر غواړه بس زما سر ته دی خیر وي باقی به کې دی شي نو بیا ورکه زما دی بال کې له 500 دوی ګو پیسې چې سبالا هغه دو کسانو پسې خیرات من بلس می خستا په دې مزار کې لای خو ته زمون دا کار وکړه بیا موږ دا لاړو کیسه پما خوخه دې پما پما خوخه پما خوخه بلار نه ځي چې کاګه نه شي یا لکه بالکیا سوال ځان تیار وا چې ورځو په خو خرته شوړا دا پکې یا نه کا زغو بری پانزوزو دی گرو دی میخو بری صاحب واری پوینی شما گرو باکیا ما دادا سوسو پیری ویلی دی چی امون افرا ادو که امش بارا وش بکنا حق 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 سار وقتی مانزل پاسا وقت باندھا سار مو لاخر ہو رہا دادا تنوع ولی رات نه غزل جمعه تو استاد نه یریګه ما کنه را شیدا ووري دا خدای ظالما بی وقفا خلق خدا علم د پاره چنتزی او تر سبق د پاره د جمعه د استاد نه یریګي دا خبر نه ده لالا ما ته سبق نه راضی کنه نو ها ها سبق نه درځي ها نور خبره خدا له ډیره خې درځي سما په خیال چې تم د ضروري په زیارت کې په توی زوی باندې خیر غواړي کنه خله شه درته ویم خله شه درته ویم کنی دا خوله ده نه این غین کوم Thank you.
زما خیال دی د موټر زور د جوړ خطر ځکه د هغه زنګل ته اړتیا وغورځوه. یار مې نه دي غورځولي ملک جانا، ما خو یو کیل کاوه کیل کیل د څه کیسه ما و زیرو ګلې په خپلو کې جنګول. افسوس افسوس چې اوم پکې مردار نه شو. اول په خپلو موټو کې زور پیدا کا زور څنګه چې دشمن به د خپل لارې نه په خپله خوښې په خپله خانگولا مزدوری دل پیسی دل روڑی پس خپا کی گی حوصلہ ورکا مزدوری خبر ہے دشمن نہ یا زپن شکیم او یا زما دشمن پن شکیم. وی وی نن غران ډیر شرمېږي. اے لالا دی خاطر تلی او مال د واده سره جوړه روړي. اکشن نه نه هغه تا ته سره جوړه نه راوړي، هغه خپل چنغلې ته سره جوړه راوړي. اے چې داغه واده نشي کنه او الله کرن سره جوړه وګوري. دا خو دې لالا راشي نو بیا به پته لګي چې ما ته د واده سره جوړه روړي او کنا. اے زانت ودی ها مونږ پسې چې چاته ودی کې واده شه. مې هغه ورځ به سم راخسته وي چې زه به تا ته پسې ډولې کې ودی ګم. پسې ډولې کې ودی ګم څه اسمان پر وګورځيږي چې ته ما ته پسې ډولې کې را واده شي. مې زه به ستا جامې وینځم، تاله به روټه پخوم، سپلی بدل لپالش کوم، ستا خدمت پکوم. او دا زمیدار په بیسو کوي دا به تکي زکه چې مهنت د ځوانانو سره فون کوي. زه تاسو کوټه لاړ شم. مې زه نزم زه غوښتم چې کوټه لاړ شم کنه نو ها زه ګورم چې تاسو ما د دې ځینې سنگل لګي. وې اوس بدماشي شو خو سره بدماشي نه کیږي چې ته نه ځې کنه نو زه به در لاړ شم. ها ولا نه اوسه خدای ته ځواني مارکا کا.
خیستا جینے والا تاز وڑے دے زما اے خیستا جینے والا تاز وڑے دے زما زد میں کڑے ہم د سوشل خندا یار نا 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 سادی نشتا دلیلا یار نا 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 سادی نشتا دلیلا
دغه فکرې نه ده بیا راځي راپسې سچوی دا غصه بند بند مکار دے بیا حکم کوئی خان زما دا پارا سا حکم دے ستا بچو تا بستا دا طول عمر محنت نا یو پسل ملاوشی تبا یو کار کے کار سکار تلاشی والی دادی صاحب اڑ دے چ حالات خراب تھے خود کی رگڑی پورا پیو جی گرو نسنے صاحب جس طرح خوش ہم نشتے دے دغه پیسی میسی وسائل نور سن دے پردی اور اسی ما سرا والی
دې ټول علاقه به تباشي کړم. دا زمونږ کار نه دی خان، دا ستا کار دی. ورشه چې درته ترقی میلو شي. د تورخان اخبارونه ودی کتل چې زه په زه زمنګ د برباده او د خان ګل د بادره خبرونه دي. ته فکر مکو اسه بټی چی څنګه بټی چی خلک وای دا ساده ګل دی. ساده ګل نه دی، تا یو غیر ملکی جنټه جنټ یو رور خو دې کلی نه ورک شو. اوس بس دې بل غضب سره سوکو. تاسې لیونی ما ډېر سم کړی دی. اوس دې لیونی سره څه کول پکار دي؟ نه ته به اوس هېڅ هم نه کې. دې وخت کې به بالکل دله ګوتې نه وړې. هسې نه چې خلک په مونږ شک وکړي. شک ته هېڅ فکر مکو، دا کار زما د ګس لاس کار دی. منم چې ته هر کار په اشاره کې، خو دا کار لږ مشکل غوندې کې دی. زما نوم دی تور خان. ما د ډېر خلکو کورونه وران کړي دي، نو دا نیس بل نه پکې لاسوک دی. بیا ټیک ده تور خانه، چې دا کار دې وکړو نو ودی کته تور خان اخبارونه ودی کته چې زه په زه زمنګ د برباده او د خان ګل د بادره خبرونه دي. ته فکر مکو اسه بټی چی څنګه بټی چی خلک وای دا ساده ګل دی. ساده ګل نه دی، تا یو غیر ملکی جنټه جنټ یو رور خو دې کلی نه ورک شو. اوس دې بل غضب سره سوکو. تاسې لیونی ما ډېر سم کړی دی. اوس دې لیونی سره څه کول پکار دي؟ نه ته به اوس هېڅ هم نه کې. دې وخت کې به بالکل دله ګوتې نه وړې. هسې نه چې خلک په مونږ شک وکړي. شک ته هېڅ فکر مکو، دا کار زما د ګس لاس کار دی. منم چې ته هر کار په اشاره کې، خو دا کار لږ مشکل غوندې کې دی. زما نوم دی تور خان. ما د ډېر خلکو کورونه وران کړي دي، نو دا نیس بل نه پکې لاسوک دی. بیا ټیک ده تور خانه، چې دا کار دې وکړو نو بیا غواړه چې څه غواړې. بابو سیا دا خو داسې چلو که نه چې زه په لاره باندې راروارم او سبزي مې کور ته وړه که نه، او چې کور به یو بنده مخې ته راغی چې راغی او بس ټاک ټاک را سره ووهله او سبزي او ټماټر ټول یې رانه خطا کړو. ما وې خان ګله بنده، کور کې خو به دې مور وخي، خو راشه ور په دې سړي باندې یو څو بازینګړې واړوه او چې داسې ور ټوهمې که نه کلک مې را ونیوه او هغه چغې واچې ما پرېږدم
ارمان ته پری خدا او بس بدی کرا کای ودا زما پر نوم شو مون نن ډیر خوشاله چې زمون په ملکم زړور خلک شتا لکه څنګه چې تی تا په خپل سر د مر خطر واغستا دشمنانو منصوبه د خاور سره خاور کړل شاباس آفرین شو پتاشا تمہارا پاکستانی عوام نم دو امید دے خود چې زمون دی ملک په پیرون سر ګوري دا خپل کو سترګي استل پکار دی زوانه تا چیر سکړی ته یو زلور زوانه دا خپل ځان مرګتون او نور خلک د مرګ بچ کړ ستاد مړنی را پاره د پولیس ډیپارټمنټ د هیبر دفاع مشر د لسو لک روپو انعام اعلان کړ لسو لک روپو اعلان وای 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 تک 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 تک
داستا د تور ستر گو تور اور بل سندر وایم داستا د تور ستر گو تور اور بل سندر وایم مستان دستا خبر مستانا تازرم ملی ون در سر غاڑ یارانا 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 آئیست جانانا دے ہر انداز دے جانانا تازرم ملی ون در سر غاڑ یارانا یارانا جامع اگر مور میں زد کیجی دا کشرور وعدہ بدی مخ کی گی اور تو بلک صبر کے ہوئی کنا یار پتے گرانے کے خوبایا خیٹا ساتے اب یا زان مبارک شاہ خان گولا دسی شاہ مبارک شاہ یا خود خلقوں نے تنگ راگنام چھو پا دیم زمو مبارک شاہ او کو پا دیم زمو مبارک شاہ نوالی داخل خبر ننا چھو پا انام کی دل لس لکر روپے راواتی خوشحال میں خوشحال کی گی اور جڑا پدی خبر ہے نا راضی جڑا پدی خبر راضی اور سنا چما پلار بچ چالا ورکی پریدا ماری د بے غیرت خلکو دی خدای پی خوب اسی چې خپل خور ولول بے غیرت خلکو کی ورکی سس تا زما پلار د بے غیرت وین نه نه ما ست پلار د بے غیرت نه دی ویله ما خپل مور ته ویل کنه چې زما د لالا والده په شریک کې دریشیا وی پری د تا ته درو ځل کارم ما ویل کته درو نه یم درو نه و نه السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر تاسو ته خپته انسپکټر صاحب چې زموږ مشرانو په دې علاقه کې په خپو له باندې خپل رېخې او دغه سبق یې مونږ ته پرېښې دی زه ستا په مطلب باندې نیم پوه شوم باقي به مې ته پوه کې انسپکٹر صاحب دا تا خبر دا کہ دوی تا لس لکر روپے اور یو کور میں لو شوی دے اور کس ابا دوی دا نصیب شوی نا دوی وان دا پٹی پا پولا من تا لمن سرٹی لمن تا فکر مکوا سمرا چلی سمندی دا خین پیدر زیاد لسمن کو سکا چی بم ما گردولو او نیمی نام اپا گلتا بیراو لیمو اسی موری
کزه چرته ستاسو نه کنه نه تا جوړو ما وای زګه کزه وسوا مانو ډیر باندې مخکار شم زګه چې سړی یم کنه وی الله دې لکی بچي اول ستاد رور نمبر دے دا وادو او بیا وس تال وادو کوم د خیرا سوکي ور کولاو دے راځي ورشي لکانو د کوټه را شیواله موبائل دم کار نہ کئی پریدا مڑا موبائل زمانہ ستا کار نہ کئی تا تا پتہ نشتا چ پتا پسی دا کور سمرا رنگو ناراضی اے خدایا خوی دے چائنا موبائل نو بی خوبا سی یا خو خلق دے پیسو نہ خلاص کر او بل کار نہ کئی تش بوستی یارا زما موبائل تا دا خان گل رنگو نہ بار خان بار راضی نہ نہ چل سدے ما خو پوئے کنا اے خدایا خدایا دی مسافر بی خوبا سی مڑا یو دی مسافر سڑے او بل چلا کور نہ بی ٹیلی فون راشی نوزو یاسی پر درز راشی بیا اللہ اللہ کئی روڑ دے چرتا مجرم سرا جگڑا کولا پولیس راغلی دی او اگے نیو لے دے یار ما تو گورا تا زان تیار کا کری تزو خوا تا ما پس رکی سے شک پیدا شو یار ایرا خدا زد ارزم وی توری دی لالاوی او نوڑی دی عبدالاوی دوستو ما لد به احتیاط نہ کار به احتیاط نہ یو ساده گل بولا خود کے شمر کے طور سے خدا شکر دے جگتا نہ زمون دا نامو پتا ہوا اور نہ وہ زمون دا اڈے پتا ہوا کنی زمون دا خیر نو خیر خو سم نشتا ملنگ جانا خیر خو سم نشتا زکا چتر سو گلے جوان دی وی نو خو مون ساده گل ته سویلې شو او نو باغ لس لک روپے موږ له پلاس راشي کمې چا غته سرکار په انعام کې ورکړي دي تا فکر وکړ وروستما تا ته به انعام زه درکړو خو کله چې تا په هغه دواړو وروڼو کې یو رول لړک نو چې ته څه غواړې نو هغه به کېږي خو زما یو کار به کې څه کار پوه شوم ملنګ جانه پوه شوم بیا ته دوا کوه دے پاک آغی دوانا ما تا مخا مخ را ویش تو بیا با دا گولو پا دزاری کی دا سی گڑی گی دا سی گڑی گی سنگا چی ما تا سما غا نمکے گڑی گی نمکے باہ وی دی نشی نشیم چی مستاس در گلی دی صبح وی شراب سی نشا ما ازمائی خان نن خو دیر جوار شاعری کے نن دی بیاس پزڑ را ولی دی ہائے گلام دامی
چې مخې ته دې د دوزخ میوې پرتې وي او په خوا کې دې د جنت حورې ناستې وي، نو بیا د هغه انسان په زړه نور څه راوریدی شي؟ نو بیا دومره اوسکه چې مرګ هوشه شي خو چې بې هوشه نه شي. ته زما نه بېغمه اوسه، زه خپل ځان سنبالولی شم، ته دې ځان سنبال لکه د لاټو تاو را تاو شه، چې د زړه دا ماحول مې بهار بهار شي بهار بهار. کم شرابو نلو مات میکل جامو نلو، نسکم شرابو نلو مات میکل جامو نلو، ستادت کسرو شنڈو پیالی چی میلی دلی دی، ستادت کسرو شنڈو پیالی چی میلی دلی دی، تا تا چرا کتلی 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 دی. گلابی رخسار ستا دا شرابی رخسار، ستا دا گلابی رخسار
ستا دا شرابی رخصا هم پکی مستی دوم سرور دے ما من لی دی هم پکی مستی دوم سرور دے ما من لی دی تا تا چرا کتلی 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 دی خدا را تو وای ته ته چته روکی زه غوتلی و مخاته سسو سودا پس خیر شه اسنا ستا مور اورور انسپکټر په تانه کې بند کړی په تانه کې بند کړی اخر ولی نور خبر نی دونه خبرې چې پرون ملک تانه ته راغی نو بیا سو شو نو بیا ستا مور اورور تانه ته بوت بابو صاحب تا لوٹے تو تا کو بعد کا بابو صاحب نہ کڑیو کرا اے بابو صاحب تا سب بولتے رہ کرا نکلی نوٹو نو مشورے در پولی جامونه به خپل کار کوي دزره چا پروا کو هنر چاره یریګم د تن انسپکټرا ستا په چبا کې هغه رام خور خان خبرې کوي دا ټول عمر نور له تکلیف نه ور کړی خو د خپل تکلیف نه خبر نه نن به زه تا ته خیم چې په بی ګناه خلکو
د سلمونو کولو انجام سره د دې سمبالګه او د زه سمبالو. بنګ تیار دی چې دا بادام مادام ورته واچوم کنه نو بیا به د بنګ وسکلو سره سیده د خاطرو جنت ته ځي. ها بلې چې بادام تیار دي سره د واړه تکبیرو مې راوړل. یاره استاد ولکه یو پودور کې دوه نشوي چې څومره په دې قدرتي بنګو کې را او کنه اسې خو خلک نه وای کنه چې چرس ملګری نشه ده او بنګ د خاپیرو نشه ده. حق حق
که پیره اکا اچه رشتی ها ویلی دی چه چست دیر بزدیل نشده و بنده بنده از مرو نشده زکه خونه که انسپکتر ده گولی ده والو خواده او گولی ده ملنگی پدی را که پرسوه ده Oh,
پولی نه ډیر سخت تنګې مشنا په دنیا کې مې ولله کې د چانه سترګ هم سوځي خو چې دا سړی مخامخ راشي نو رپار راباندې راشي حق حق پیره حق راځي کار وکړه چې ته بنګ شروع کړه او چې تا کله بنګ شروع کړل که نه نو بیا به درته ګولۍ ګیدړ او ځان به درته ازمرۍ ښکاري بیا ورسره کوه چې سکې دا خبره نه راشنا ما ته څه لار وښایا په چلې نه پوهېږم چې څوکم حق پیره حق ته داسې کار وکړه چې دا نسوار پرېږدا ولې چې دا نشه نه ده دا عادت دی عادت او کم عادت چې په سړي کې زی جوړ کړي هغه سړي نه بغیرته جوړ شي په بنګو او په نسوارو باندې په ولا کې پوهېږم سمه خبره راته کوه پیر صاحب چې زه څوکم حق ته داسې کار وکړه چې هغه خانګل وتښتوه په خانګل باندې څوکم حق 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 هغه به دله بنګ ته کوي ته به اسکې دا ته څه ګاډي وړې وې زه ستا د خبرو په مطلب باندې په ولا کې پوه شوم د ډوډۍ په خورا خو پوهېږې که نه ډېر ښه چې دا ډوډۍ په خوراک باندې پوهېږي نو بیا خانګل ولې نه رختی و د عقل نه خلاصه و د عقل نه خلاصه چې خانګل وتښتې نو ګولۍ به پسې په خپله راځي او چې ګولۍ پسې په خپله راشي نو بیا پې دومره بنګ وسکه دومره بنګ وسکه چې په شا باندې تاڼې پې یوسې او هلته ورته بیا دا ګانه وایه و د بنګو بوټیا خمار دي کړه کم د دنیا گئی نه وزګار دي کړه والله چې ډېره د کار ولې وروره وروره ګاډي ولا ووالم ډرایور خو رانه لاړلو او ډېر خوره ما لږ سپتان ته بوز راپس ملنګجانه څه خبره مې وکړه ته مو خبرانو خبرېږو وکړه دلی ملی کیا غا ساده گل ملنگی تختولی دا خودی رخ خبرو نا انتظار کوا یو سورو نسبت با گلی دا تورو تنبو شاتایی اخ پیل اصلو با وقی نجی نا چه زما دلاس بچینو دا تورو تنبو شاتا بزی آو او مرګریا اوس الله یا دوا مور مې دوا وای بابا چې ما مور ډیره جاړی کړنو څه مور مور شروع کړی دي ګره کې نه ما څه ډېر ډېر شروع کړی دي ما یا چاړی مور چاړ ما اسه ما شو کړم راو شي نو بچې تندرې مور پستا اوس زه څوک وم مورې ما خو بس ټوله دنیا ولټوله خو مې چېرته پیدا نه کړو خو خیر ته جاړم زه ورځم هغه حمید نه دی حمید د هغه په کور کې ګورم کېدی شي هلته ښه زما اوس هم یقین نه راځي چې مونږ به ګولۍ ګرفتار کړو هغه به خپل ورور پسې راځي ضرور پرخزیش خپل رور خو به هغه بوزي وی مونږ به کې مکی مکی مونږه
تا خبر بالکل صحیح دا عمدہ سے بکی گی عمدہ سے وہ توری دل علاوہ او نوڑے نوڑے دی عبداللہ وے تا تماشا کوا تماشا دا سل بدل دا سی گروم دا سی گروم لکا چخکاری سنگ زر کا بدام کی گئے رہی آو بے گوری ستا نندہ کیسا ختمور ہواری واو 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 وی علم پسرے او سید علم پسرے دامڑی دومرا آسان دی لکا تا تا چی سمرا آسان دی قسم پا خودے دز آغا سڑے کا ولے شی چی دبل دستا زانی ولے شی دبل دستا لم پسرے او سیدا لم پسرے شابا شابا لس لگ روپے رو باسا او کہ انکار دو کو او یاد دروغ واللہ پا بلا چی تباو برباد با دیکم شابا لالا میرا روان دے خواہ اگا ما پسی کرسی او زاغ پسی کرسا ما دلتا او درے گا انہ تختی تاثر بگوری بچے گولے دلتا را روان دے تم دلتا گسا زدہ دے رازم خواہ ہاں نکنہ ماما تختی با نکنہ تختی با نکنہ از اینا چیزا شاہ ترم نا پا گولے ہونے لگی وہ تختی دکی دلارا روان خوب چاپ سے اما خدے تب گترا کے نن با پتی سے سموستا حساب کی گی یا پر تیسی نہ تچ بندے سی او یا سر
نن به زه په تاسو باندې بنګس کوم. ولې چې شراب او پوډر ډېر زیات ګران شوي دي. هغې خلکه کوم شی چې ګران شي نو هغه پرېښودل پکار دي، گزاره کول پکار دي. لالا پخار کی تم رڈیری پیسی گٹلی تم رڈیری گٹلی اوس ولا خیر سره سم اوس تا وادم کیگی وادم ا سو کوستا په خبره کوئی نشو وی اے انو ګورا یا ګلالا دی تا زلف را خورې چې فوګو وہی ټالو نا دستر ګو ندی یار را ورګي خمارو نا جانان دے ہر انداز جانانا داز ملی بنے در سر یارانا یارانا